ধরে আবার তো ও নো এনে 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 এই বসো বসো اصل کی مرګرو د پخلی چلو دلته کې لکشن د موږ سره کمی دی نو یو بل سره د مشورې کوي په مشورې باندې روان دي خیا د سی لګ لګوم شو دي ټینشن نشته مونږ دا سوځې دلی مخو مونږ تیار یو مونږ غریبانان خلک یو مونږ دا دې دل نه دی نیم چم پوخ کو بعد د دینه بیا مونږ تړکا کو دیتا بیا و مسالې ورکو بیا و سره سلاد مالا چی بو بشي شربت بشي کولډ ډرینکس بشي او تیر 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 او روټي خو موږ راوړو روکه روکه خو نه دیروړی را دې چې دا پاګه روکه خو روکه ورته نه نو دا او ته مزه شروع ته سو دا مرګور د دې دا خبره و چې دا به موږ شروع جوه او دا نه پاتې چې دا تر کومه کو کو دې کړي چې دا واپس راو اچي او مرګ مثال چې کوم ځین د کور نه راغست او په دې سيزونو کې मरगरो बेला खबर राश करा दास कार खड़े न पीसो चमंगवी चक्कर ले जुंदे जाले मुजीदान सर लोटम रा चंता ला लोटे सर पर रा चेत मा त दउ जंगल को जंगल को चरता खेत हम हरा बसनो बिया बसक नो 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 दा सोस को मामो करे लका खबर है कि खोजा निष्ठा द दिमाग न तेज है ना दोस दखीत खराब रे लगा तस्ता खीत खराब रा जान पे एडवांस के गम के नो دا چې کوم دنو دا زمونږ نه وی اکثر هم دی باچا دا د نمن کار ما غش کړی خو دې چې روس ته ځان جوړ یو ځان په څه کام دی دا دا موږ څه ساتل دي سمجا دی ګا تو په مو مړ دی ګا مړ ته نو غړي ته دنګل ته هله چکرو نه راځي او غشر ته غشر ته سینم دی امون دل ته ځان سره ار سره وړي دا تو په ستاند دی شه जोड़ पफले पाकिस्तान असल के मर गुरो मंग वीडियो खत्मोल खत्मोल बस शी तैयार हो खासी है दा ये जोड़ का अलग का तलखा तो से रे मार के बस भी उबाचा सब दे ले खो को ओले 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 मोरे के पता बताओ ले जोर के पता बताओ ले चल ले ये मर गुरो दे बस मचे ना दे बस मचे हो पड़ा अलग से हुई सी टेस्टी दी والله چڑیر زبردست تا پو کرونی مدا اس کو زبردست فن کی دونا فن کی دونا مزا کی زما د مرګری پیاس نه نه کی دا یو وی وی مړه پیاس پکرانه اوس پدې دلې وی دا وی دا غنی پیاس وزې دې مړه بس بنوا یو نو تو ګورې غړی ټولې دونا غړی ورشت ورو دونا کار بس خو په خرونو ټول مړه سا خړلې پرې دې دا وګه غړشي सबरुका چه ده دی لوٹی نه خدا جن رو باسم کنه او نو هله ک جنا کم زکی جنا اے جنا صبرو ک بیه مگم ای هله ک جنا
نفیسه داسه دی رالیم درلا وای سوه هیلا کجینا برا سکه لان دی راو کوشا زه اوریگا اوتریگه زه هایم دوسه چرتا ویم دارا تو وایا چې ته چرته ځې چرته ځې دره لګند پاکا ته سره دی ها رې دی شابه دادا رې شابه بای پګې شو شو یو تو سٹارټ وایا ګا سٹارټ آغاز مری خود لمون پا دی لوٹا کی بن کری آز پا کشا بولا دی پا کرا بولا کو زرام نشم نو سپر وانک ولی تسو اے بریتا سٹارٹ زباسو سٹارٹ نو ولی ستاو سخیالی تاسو پا مرا وارو بے ولی اکو میرا وارو بے او نو बस बस स्टार्ट वे मपी में डरे को मेरा वाला ले ना जा वापस है जा बस तो पहु हप जा उ जा उ जा उ जा उ जा उ जा उ जा का ना स्टार्ट वे वे मपी में डरे तक तुम का नूर से को मारो खुदा जाली मानो मानो जो को प्रेमी दे لکه جول از مری نشتا زیرا سراسی گپو لگو خواه وای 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 کیشی او کیشی سکیا کیشی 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 ها خواهی سا رایزا ما دی خواه وای خواه آیا کیشی سا وای کیشی کیشی سکیا کیشی کیشی ها خواهی سا ها خواهی سا خواهی سا دیما سی خواه مرازا ام کیشی سا